د غني بابا یو دو شیرونه دي سرنامه د پلوشا سوې جمعه تلار په میخانه ګورا په ځان کې سود دې شان جانانه ګورا جمعه ته چې نو یعنی ته عبادت کې الله تعالی د عبادت په مینه کوا دغه میخانه زده وي تصوف یعنی د خدای د مینانو په شاعرۍ کې میخانه د الله مینې ته وي او جماعت چې دی نو دا د عبادتونو ځای دی اوس یو سړی وایي چې یاره ما عبادت وکړې کعبې ته لاړې مسجد نبوي ته لاړې تبلیغ له لاړې دا مې وکړې هغه مې وکړې که نه تلاوت مې وکړې ذکر مې وکړې نو غني خان ورته وایي چې دا د الله سره مینه پیدا کړه او د مینې په جذبه یې کوه د لین دین په جذبه یې مه کوه چې یاره زه به جومات ته ځم پنځه وخته لمونځ به کوم نو الله تعالی به زما نه د رزق تنګي ختمه کړي د قبر عذاب به رانه لرې کړي که نه او د قیامت ګرمۍ نه مې بچ کړي او جنت به راکړي دوزخ نه مې بچ کړي دا لین دین مه کوه وایه یا الله ستا په مینه کې ستا عبادت کومه جومات ته لاړ په میخانه ګوره عبادت او بندګي چې کوې نو بندګي به په مینه باندې کوې هغه سوداګر نه دی هغه خرڅوونکی نه دی الله خرڅوونکی مه ګڼه ځان اغوستونکی مه ګڼه بلکې دا خو موږ یاران یو مونږه او الله موږ یاران یو او په یارانه کې څوک تلل نه کوي اغوستل نه کوي خرڅول اغوستل دا د سوداګرو په منځ کې کېږي د یارانو په منځ کې نه کېږي نو الله تعالی موږ باندې څه نه راخرڅ کړي او نه سره خرڅوي الله چې موږ له څومره کړي دي دا د عبادتونو په وسیله کې نه راکوي چېرته تاسو په دومره عبادتونه کوئ نو زه به تاسو له دا درکوم او تاسو له به کنت کوئ نو بیا دلهیڅ نه درکوم نه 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 الله سوداګر نه دی الله چې موږ له څه هم راکړي دي او څه به هم راکوي نو دا یې د مینې په نتیجه کې راکړي د هغه زموږ سره مینه ده د هغه موږ محبوبان یو نو بس موږ له هر څه راکړي زه ګورم دا پیشو ده ما سره مخې ته ناسته ده ډېره مینه ناکه ده دی ته چې زه ګورم نو دا غریبانې مږې وخوري او که نه دا ګاونډیانو سپي دي نو دا اومې اومې غوښې وخوري ازمرې ګوره د ځنګل بادشاه دی او غوښې خوري اومې غوښې خوري بیا زمونږ دا پیشوګانې دي بیماري کېږي د دې بچي دي بچي اکثر نه جوړ شي مړ شي زه ګورم یو بچی جب دی بوټ کې پروت دی بدبل بوټ کې پروت دی څه خبر نه کم مرض دی پی نه د دغې پیشو ورور شته نه یې مور شته نه یې نیا شته نه یې نیکه شته دی چې لاړ شي خبرې واخلي او دغه درد او دغه بیماري ورسره نیمه کړي په بیمارۍ کې شریک شي په غم کې شریک شي داسې نشته دی نو زه مې اکثره د دې وړو د مور سره خبره کوم چې ګوره الله تعالی موږ هم مخلوق یو دی مخلوق دی دې سره مور د مایرې کوي خوراک دغه خوراک دی خورې وخوره که نه پرې مخ کړه دغه اوبه دي کوسکې وسکه کو بس کنه کې مسکا موږ له اوبه ګوره ځمکې نه بالکل ما ام معین صفا سترا رڼې اوبه را وباسي دا څنګه فلټر شوې رنګ څنګه بدل شو خوند څومره خوږ شو او دی به دا څښا اوبه څکي او په څښا لوبه کې څکي موږ نه څښو په ګیلاس کې څښو یخې اوبه څښو بیا موږ ته وګوره بیماری شي نو مور پلار خویندونه یاران دوستان ښځې بچي تا انسان نه ګیر چاپېرهوي اسپتالونه دي او مړه څه دي او څه دي بیا جنازې دي قبرونه دي ختمونه دي دعاګانې دي دا ولې دا الله تعالی دا معامله زموږ سره ولې خصوصي ده د دې سره ولې دغه معامله نشته دی ځناورو سره ځکه چې دې سره مینه نشته دی زموږ سره مینه ده نو دا څه چې موږ له الله راکوي او یا چې څه به موږ له الله راکوي دا د عبادت په عوض کې نه دي چې موږ به عبادت کوو مونځونه وځي او حجونه عمرې او تبلیغونه او یو شی بل شی او هله بیا الله موږ له رزق راکوي نه د عبادت په عوض کې الله نه راکوي الله سبحانه وتعالی سوداګر نه دی او موږ د الله تعالی ګاک نه یو الله زموږ دکاندار نه دی الله زموږ محب دی الله زموږ عشق دی موږ د الله معشوقان یو موږ معشوق یو د الله نو هغه چې څومره کوي د مینې په عوض کې راکوي او د مینې په وجه راکوي مور چې بچي له خوا ورکوي ولې ورکوي د مینې په وجه باندې ورکوي د مینې له برکته ورکوي
تكشنا نو غني خان دغه فلسفه مونږ ته بیانې چې جمعه د لار په میخانه ګوره اے مذهبي خلقو اے مولانو پیرانو اجانو مسلمانانو هندوانو عیسایانو الله سره بندگی کوئ کاروبار نه په مینه د مینې بندگی به سره کوئ او په ځان کې سود دی شان جانانه ګوره اوس چې کله ورسره مونږ دغه معامله کوو چې الله څه خوکو بندگی کوم نو څه نه غواړم نه ٹھیک شو نه نه په دغه نه جنت غواړم نه دوزخ مې په جنت او په دوزخ مې څه کار نشته د دې دواړو بره ما لیدلې لاره نو چې کله زمونږ دا جذبه جوړیږي تاوان کې بخکارو چې لکه یو سړی چې هغه دوه رکاته لمونځ یې کړی نه وي او دومره اوږدې دواګانې وکړې او دا راکوه هغه راکوه مونږ دې سونه غواړو ولې مینه ده ورسره نو په ځان کې سود دی شان جانانه ګوره یاره که تا نه چې الله څه درکړي دي دا په الله قربان کړه الله په مینه کې تا له څه څه نه درکړي چې تا له چې الله څه درکړي دي دا قربان کا دا الله په مینه کې نو چې دا ته ورکې الله لا دا نه چې ته سجدې ورکې رکو ورکې او قیام ورکې او ذکر او تسبیح ورکې او تلاوت ورکې او ذکر ورکې دا نه نه تعالی چې الله څه درکړي څومره قیمتي سیزونه الله تعالی درکړي تعالی الله زړه درکړې زړه ورکا تعالی الله مال درکړې مال ورکا تعالی الله شان درکړې دا شان ورکا د دې نه مخلوق ته خیر ورسوه ورکول داسې چې واخله نه نه مخلوق دغه مخلوق ته خیر وترسه نو ته به تا ته به ځان په زیان کې ښکاره شي په دې کې تاوان دی چې ته به بل باندې مار خرڅ کړې ته د بل خدمت کې خو په دې کې سود دی شان جانانه ګوره دې کې دومره عزت دی چې الله تعالی و اجر کریم چې ورته وایي عزت والا اجر ورکوي او شان ورکوي د عزت شان ورکي الله نو په ځان کې سود دی شان جانانه ګوره چې کله عبادت ته د اغرازو نه پاک وکې په اغرازو باندې ونه کې د جنت او دوزخ په سودا د دنیا او د غریبۍ د مالدارۍ په سودا ونه کې د مینې په جذبه کې نو تا ته به تاوان ښکارېږي خو په دې کې یو غټ سود دی ستا دپاره ډېره لویه ګټه ده او بیا ګوره دغې شان ته دغې جانانه شان ته ګوره چې ستا ورسره چې تا ورسره د مینې معامله شروع کړه د الله سره د هغه شان ګوره بیا د هغه معامله ګوره چې تا چاته وشرمئ سوال نه پیدا کېږي حدیث کې راځي که نه وانه لا یذل من والیت او بې شکه هغه ذلیل کېدی نه شي چا چې د الله سره مینه شروع کړه ولا یعز من عادیت او هغه چرته عزت نشي موندې چا چې د الله سره دښمني شروع کړه نو ته خو سره د مینې معامله شروع کړه بیا ته ګوره ټیک ته څه وخت به دې وازمي خو بیا ګوره قسم په خدای دی کو چاته یې کوسترګې کړې قسم په خدای دی کو چاته یې مختورن کړې او قسم په خدای دی کو ته یې چاته محتاجه کړې دنیا بادشاهان به راځي ستا په خپو کې به کینې بس جان کی سود دے شان جانا نہ گورا او نیٹا دا لنڈا او کارو نڈیر دی پورا بینے کری زان لبانا گورا غنی خان بیا زان دم خبر کئی مونگتا ہوئی مونگتا ہوئی دنیا دا عمر دیر لنڈ دے نیٹا دا لگا نیٹا دا لنڈا کارو نڈیر دی دی دنیا کے زمون سر وقت دیر لگ دے کارو نڈیر زیاد دی دیر سکول دی نو بس دا با پورا نکے دا د دنیا کارونه به پورا نه کې ځان له بهانه ګوره الله ته رسېدو بهانه ګوره او د دې مصروفیاتو نه د دې مشغولتیا نه ځان په څه وجه باندې وزګار کا څه بهانه وګوره ځان ترې وباسه او د الله لټون شروع کړه نو دا د غني بابا پلوشه ده الله دې کړي چې موږ دپاره هم پلوشه شي الله خوشحاله کړه.